السلام علیکم دوستانو، ایله کوم چې تاسو ټول به جوړ او روغ یاست. ملګرو، نن موږ سره یو الټو سوزکی الټو ده، 12 ماډل. نن موږ چې کوو چې د دې ګاډۍ په سلنګ سر کې خاوره څنګه راځي او په کم ځای کې. ډیر ملګري پریشان دي، زما ګاډۍ سلنګ سر کې خاوره شته که نشته. نو نن زه تاسو درښایم چې د ګاډۍ په سلنګ سر په کم ځای کې خاوره او څنګه چې کیږي. ډیر اسانه ده او دا ډیره قیمتي خاوره ده. دې سره د ګاډۍ آواز هم برابر او خرچ هم ډیره کمه کوي. ملګرو راسی، زه در وښیم چې دا خاوره چیرې ده او پر کم ځای. دا چې کله راله ملګرو، دا دغه سر اخلاص کې لمبر پلیټ، تر لمبر پلیټ لاندې دلته ډولکی معلومیږي. ډولکی معلومیږي، دا د سلنګ سر دا دوه نټونه به خلاص کی. سلنګ سر دا دوه نټه چې خلاص کی، په دې کې معلومیږي دا لوړ سیټ ته، یا به په کیمره کې موبایل کیمره ورته ونیسي، یا به یو تار یو شی راواخلي پور داسې وګوري. په دې کې جالۍ رقم وي، لکه دا ریډیټر جالۍ، دا رقم خاوره یې پکښې. دا ډیره قیمتي خاوره ده، ډیره ګرانه خاوره ده. دې سره ګاډۍ قیمت ډیر لوړیږي، کمیږي. نو د ډیرو خلکو له ګاډیانو دا خاوره ایستل کیږي. د خپلې ګاډۍ خاوره په دا ترتیب سره چک کړئ.